چې ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا یې 600 یاران پیدا شي ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا یې 600 یاران پیدا شي بسر سے به په دې دور کې غزل لیکل بیخي کوپر دی چې زه یې ووایم بیا یې وروسته شاعران پیدا شي په دې دور کې غزل لیکل بیخي کوپر دی چې زه یې ووایم بیا یې وروسته شاعران پیدا شي او مړه کشمیر آزادول څه دومره ګران خو نه دي چې 313 زاړه مسلمانان پیدا شي او دوه درې شعرونه چې کلی وطن کې غریبۍ سمې سپېړې راکړې هلته کې هم مسافرۍ سمې سپېړې راکړې کلی وطن کې غریبۍ سمې سپېړې راکړې هلته کې هم مسافرۍ سمې سپېړې راکړې د خان بچي ته په اختر کې خفه شوی ومه په دواړه مخه مې ابۍ سمې سپېړې راکړې واخله داجي دا ډوډۍ وخوره خو خبر شوې که نه زما کاکا په دې ډوډۍ سمې سپېړې راکړې دوه درې شعرونه نور هم چې محبت سیوا شي سم د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې محبت سیوا شي ډېر د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې زړه یې ښه شو زړه مې ښه شو د واخیار مې وشو که پښتنۍ دا د وسته دروازې نه وځي یاره ټپیزي به راته ګرانې شي چې ترنم خو ګران دی خو داسې به ووایو چې د مورې هر ارمان ګلا په سلګو کې پروت دی ګلا په پلار یې څه په نورو وسوسو کې پروت دی مسافرۍ کې د زړګي الله څوک نه وجني ما اورېدلی دي چې بیا پتلا د مورې هر ارمان ګلاب په سلګو کې پروت وي پلار یې لا اوس هم څه په نورو وسوسو کې پروت وي مسافرۍ کې د ګلاب الله څوک نه وجني ما اورېدلی دي چې بیا په تلاجو کې پروت وي د خدای د پاره پښتنو چې تعلیمونه وکړي زما زلمې چې رالویږي په ویزو کې پروت وي سعودي عرب مړه کړله څه د پېښور د ماکو مونږ پښتنو ته اکثر بم په جنازو کې پروت وي سعودي عرب مړه کړله څه د پېښور د ماکو مونږ پښتنو ته اکثر بم په جنازو کې پروت وي او د ورځې کار وکړي د شپې د کور غمونه جاړي سترګې سرې وي او بچې په لیمو کې پروت وي د مسافر سړي بچې ضمیر خان ښه پېژني جبی په پلار پسې وي ګاټ یې په مرو کې پروت وي او دوه درې شعرونه چې خپلو کې بسر صاحب روماني شعر دی سر صاحب اجازت دی چې خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس ته خبر شوم چې زمونږ په خرچو ځان ساتي خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس ته خبر شوم چې زمونږ په خرچو ځان ساتي زه په هغه باندې مین هغه په بل مین دی پیسې زما دي او هغه په خپل یاران ساتي زما د مینې نه توبه ده بس ته نه یې کومه د دنیا خلک دې په جیب کې تصویران ساتي دا خو مې ستا د تکبر ستنې راښکته کړلې ضمیر د ځان سره خواږه خواږه یاران ساتي اوس چپهیزې دوی یادېږي اجازت دی کم یو کپیل جی او خالی خالی دیرا تکور کپیل میں سوری یار ایر شورانا پدی وجود میں بلدی اور کپیل میں ندر پریدیا او پدی وجود میں بلدی اور کپل میں ندر پریدی اللہ دیتا او بخی مور کپل میں ندر پریدی کپل میں ندر پریدی زار کپل میں ندر پریدی نو لالا پنی مانی مشپ میں ورطا دیر جڑلی یہ د مور د مرګ پادې سمې ورته ډېر جړلی یما ورته کړې په
کیسه مې ورته ډېر جړلي ځمکې ته یې بس وسپاری رور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي کپیل مې نه در پرېږدي زار کپیل مې نه در پرېږدي ترنم نشم کولی یار بخښنه غواړم مړی مې خرابه ده ټیک ده چې په دار خیجي او شنه دي د خندانه پښتانه په دار خیجي او شنه دي د خندانه پښتانه یریږي نه د مرګ نه مسلمانه پښتانه ته کوږ اوږ راښکې کېږي او ته کوږ اوږ راورېږي چا بیا چېرته وجلي دي بارانه پښتانه ته کوږ اوږ راښکې کېږي او ته کوږ اوږ راورېږي چا بیا چېرته وجلي دي بارانه پښتانه چې ته یې راله رانه کړې زما پې پوخ یقین دی ابۍ دادا دې هم نه و جانانه پښتانه چې ته یې راله رانه کړې زما پې پوخ یقین دی ابۍ دادا دې هم نه و جانانه پښتانه قمقله لیونیه زه تپوس ته چا نه وکړه د رور واده له هم نه ځي د ځانه پښتانه او ضمیره لیونیه څه په ګډو وړو سر یې راغونډ منه کې یو ځي ته په ګرانه پښتانه مهرباني